بسم الله الرحمن الرحیم. سلام ډیر قدرمنو لیدونکو. پر اوکراین باندې د روسي ځواکونو د پوځي یرغل په دویم ورځ کې کیف او نور شپږ ښارونه تر بریدونو لاندې راغلي دي. د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زیلنسکی ویلي دي چې په کیف یعنی په پلازمینه کې یا هوایي ډګر او نورې سیمې د روسي ځواکونو لخوا اشغال شوې دي. امریکا پر روسیه باندې نوی بندیزونه لګولی دي چې د امریکې د اعلان سره سم د 3 تریلیون ډالر په شاوخوا د روسیې پانګه یا پیسې په امریکا کې کنګل کیږي. اروپا هم د نوی بندیزونو خبره کوي. بریتانیا هم ویلي دي چې موږ خپل شریکو ملګرو سره د روسیې په وړاندې پر عملی اقداماتو باندې غور کوو. خو د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زیلنسکی وایي چې دنیا اوکراین یوازې پریښی او د روسي ځواکونو د یرغل په وړاندې ورسره هیڅ ډول مرسته نه ده کړې. تر دې وړاندې روسیې ته د امریکې او ناتو او اروپایي اتحادیې لخوا سخت ګواښونه شوي وو چې پر اوکراین باندې د برید په صورت کې به له سختو عواقبو سره مخامخ شي. خو تر دې دمه د امریکای ناتو او اروپایي اتحادیه عملی اقدام نه تر سرګي کیږي. جرمني یوازینی هیواد دی چې د نارت ستریم 2 نلیکه تحریم کړی ده، هغه نلیکه چې د روسیې له لارې اروپا ته ګاز لیږدوي. اصلي پوښتنه دا ده چې ختیځ اروپا ولې کوم برخلیک سره مخامخ شي دی برید سره. ناتو، امریکا، اروپایی اتحادیه به څه وکړي؟ د روسیې او ناتو دغه نوې غیر مستقیمه مقابله د نړۍ پر اقتصاد او سیاست څه اغیز لري؟ او د ټولو نه مهمه خبره چې افغانستان به له دې پیښې نه په سیاسي، اقتصادي او امنیتي ډګر کې څومره زیانمن شي، څه کول پکار دي چې موږ د نړیوالو د رقابتونو په نتیجه کې یو ځلې بیا نورو زیاتېدونکو ستونزو مشکلاتو سره مخامخ نشو. د نن شپې په ځانګړې مرکه کې ما سره د نړیوالو اړیکو کارپوه او دغه راست د اقتصادي چارو کارپوه کاکو جان نیازی صاحب تشریف لري. تاسو ته هرکلی وایم، په خیر راشئ نیازی صاحب. دا مسله ډېر بېله شکه چې ډېر پراخ ابعاد لري. زه وایم چې د دې سیاسي اړخ نه یې پیل کړو. د ناتو او روسیې دغه مقابله پر ختیځ اروپا او دنیا باندې څه تاثیر لري؟ او تر هغې مخکې ولې له دومره ګواښونو او چیلنجونو سره سره روسیا ننوته او پر اوکراین باندې پوځي برید پیل کړ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. او په سلام نیکل تاسو ته، ستاسو تخنیکي همکارانو او ګلان لیدونکو ته وړاندې کوم. دا یو تاریخچه لري. تاسو ته معلومه ده کله چې اتحاد جماهیر شوروي ړنګ او په 1955 کال کې جوړ شوی د غرب بلاک، د شرقي بلاک چې هغه کې جوړ شوی پولند کې، هغه له منځه لاړ په 1991 کال کې. نو دلته امریکا کوشش وکړ، ناتو کوشش وکړ چې هغه هیوادونه، هغه ایالتونه چې مخکې اتحاد شوروي ته مربوط و، ورو ورو ناتو ته راولي. چنایم وستل، ډیر راوستل. خبر راغله اوکراین ته. اوکراین کې دوی اوله منسک کې قرارداد وسه چې دلته به ناتو نارازي او ناتو به دا هیواد اوکراین غړی کوي نه، او نور مسایل باندې. خو بل اخره بیا روسیه وته نشته کړ، وی ویل ناتو ته چې تا پیشنهاد وته وکړ رسمي چې تاسو ما موږ سره یو قرارداد وتړ، یو تړون امضا کړي چې تاسو نور شرق خواته ځان نه غځوي، او بل دا ده چې تاسو موږ سره اوکراین غړی د ناتو نه کوي. دا دوی رد کړه، واضح ډول یې رد کړه، ناتو رد کړه، امریکا هم رد کړه. دلته لپاره دې چې ککله هغه وسلې چې اتومي دي او راکټونه دي توغندي دي د ناتو د روسیې څنګه سره درولي، لکه اوس هغه ناتو غړي دي. بیا نو څه که اوکراین هم ناتو ته غړی سوی، نو بیخي د روسیې زنې راندې راته. له بلې خوا نه دوه ایالتونه چې اته کاله مخکې
ځان مستقل اعلان کړی و، هغه لکه دونباس او لوګانسک، دا هوا دا دوه ایالتونه روسیې په رسمیت وپېژندل هغه ورځې، او د هغوی دوی نه رسمي کومک وغوښته، همکاري وغوښته چې موږ سره کومک وکړي، نظامي کومک وکړي. او موږ دوی باندې دا هم خبره وکړم، همیشه کیف یعنی مرکز حملې کولې، او راکټونه به پې ویستلو، خلک یې مړه کولو. بالاخره دلته ولادیمیر پوتین رئیس جمهور دی، روسیې مجبوره سه، د ما په فکر سره مجبوره سه چې حمله وکړي، او دغه دوه هیوادونه چې ده په رسمیت پیژندلي، نور هیوادو په رسمیت نه دي پیژندلي، نه دفاع وکړي. دلته تکتیک دا ده چې دوی وایي چې موږ دغه ناسیفیسیرونګ ورته په هغه کې په المانی کې یعنی هغه ناسیان، هغه فاشیستان له منځه بیایو، او هغه لاس کښېنولی حکومت چې په هغه کې ده، په کیف کې ده، د امریکا له خوا نه کښېناوستلی سوی ده، هغه هم له منځه بیایو. نو دلته دا معنا دا لري چې دوی یعنی روسیا هدف نه لري چې اوکراین همیشه ونیسي. ښه، نو څو پوښتنې خو په دې برخه کې رامنځته کیږي. ولادیمیر زیلینسکی څه رقم واک ته ورسېد چې هغه د امریکې لاس کښېنولی حکومت بلل کیږي؟ اخو په تاسو ته معلومه ده کله چې د هغه کې دا په کیف کې مظاهرې وسولې، بالاخره دوی د کومک د غرب نه دوی په یو ډول هغه سره په کودتا سره منځته راغلل. هغه د پخواني شوروي تر ماتېدو وروسته خو 15 هیوادونه بیل شول چې یو پکې اوکراین و. هو، یو پکې اوکراین و. اوس دغه هیوادونه ټول د امریکې لاس کښېنولي خلک دي؟ نه، نور څه دي په نامه د سی آی ایس یعنی اقتصادي همکاره غړي دي، او روسیې سره ښه اړیکې لري. لکه مثال 15 هیوادونه دي، لکه تاجکستان او خو نور بیا ټول نه لري کنه، لکه تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان، همدارنګ نور چې دوی سره روسیا کومک هم کوي، او اوس د افغانستان سره ته خپل عسکر هم رالیږلي، دفاع کوي د تروریستان را ننوځي خواته، یا القاعده یا نور څوک. دلته هغه هیوادونه چې اروپا کې وو، شرقي اروپا کې وو، بعضې ونیول ناتو کې غړي کړل، او بعضې پاتې دي. او دوی غوښتل ته اوکراین ډېر غټ رول لري، لپاره یې دې چې ډېر هم په اروپا کې ډېر نفوذ، په دغه منطقه کې ډېر نفوذ لري، او بلې خوانه هلته لکه دغه دوه ایالتو کې چې ډېر روسي تباره کسان اوسیږي، ژوند کوي، او دو باندې مرکزي حکومت کیف کې ظلم ډېر کاوه، له منځه بول جنگ به کاوه، ویستلې و بس نه پرېښودل. دغه یو مهم دلیل و، هغه بغاوت کړی و. نو بغاوت و چې موږ ستا او بېل شکه دغه بغاوت د روسیې په لمسون او د روسیې په مداخلې شوی و. نه، خو دا خو بغاوت ته بغاوت ای کنه، دا خو ما په فکر سره دغه دوه ایالاتو ځان مستقل اعلان کړ، تر هغه ورځې پورې چا نه و پېژندلې په رسمیت. اوس روسیې په رسمیت و پېژندل، خو د حملې دپاره یې پلمه جوړه کړه چې دا یې په رسمیت و پېژندل. خو نه، خو داسې پلمه خو هم جوړېږي، نو بې پلمې خو هم نه کېږي یو کار. خو دلته روسیه د ما په فکر سره مجبوره سوه چې یو کار وکړي، تر څو چې اوکراین د غړی د ناتو نه سي، او بله ورځ هغه راکټونه او هغه توغندي د روسیې ځینې لاندې کښېنه دي ورته، لکه چې اخوا ته ایښي دي پولینډ او دا چک سلواکیا او دا هیوادونه دي کنه. دلته د ما په فکر سره روسیې هغه عمل اکچل عمل وښوده چې امریکا 40 کاله په افغانستان کې جنگ کړی و، دوی غوښتې یو بل ځای کې، امریکا غوښتې یو بل ځای کې یو جنگ شروع شي، چې دوی هغه ناکامي چې افغانستان کې ناکامه شوي وو هلته هغه سي ورکه سي کاګل سي، د خپل هغه ناکامي په بل ځای باندې تبدیلوله. قضیه خو داسې ده جناب نیازی صاحب، چې امریکې ناتو د نورو هیوادونو د جګړې د مخنیوي هڅې کولې چې جګړه باید پیل نشي. جګړه خو روسیې پیل کړه، یوه میاشت څه د پاسه یوه میاشت مخکې 150,000 پوځیان یې د لیدرې خواوو د اوکراین په پولو کې ځای په ځای کړه، او اټکل همدا وو، وړاندوینې همدا وي چې برید ضرور کوي، که څه هم ځینې کارپوهان دې سره مخالف وو. خو د سی آی استخباراتو ریپورت ورکړی و، ځکه جو بایدن په ښکاره ویلي چې زه یقین لرم، پوره یقین لرم چې روسیه برید کوي. یعنی جګړه روسیې پیل کړې ده.
روسیه خو پایر کړه، خو روسیه مجبوره کړه. کله چې دوی هغه پیشنهاد د روسیې ونه مانه، رد یې کړه چې اوکراین د غړی د ناتو نه کیږي. یا یوې بلې زاویې نه دې بحث ته داخلي کړو. جناب نیازی صاحب وبخښئ، ترکیه همداسې هېواد دی چې ناتو غواړي، مثال داسې مینه لري چې ورو ورو ځینې شرایط پوره کړي د ناتو غړی هېواد شي. صحیح رسمی غړی توب نه لري تر اوسه پورې نه لري. خو خیر، اوس اتحادی اروپا نه لري. اوس روسیا پر ترکیه برید وکړي چې ولې د ناتو غړی شوی. دا د هېوادونو خپلواکي، ځمکنۍ هغه بشپړتیا، حاکمیت، هغه شپږ اصله چې د نړیوالو اړیکو بنیاد جوړوي، چې یو پکې سوله ده، نړیواله سوله به دغه نه شي، چلنج نه شي. دې هېوادونو هغه خپلواکي ده، سیاسي حاکمیت ده. دا شیان چیرته دي؟ ته امریکې سره انډیوالي مه کوه، که نه ننوز هم وژنم. ده نه، داسې ده چې مخکې تاسو وفرمایل چې ترکیه مکمل غړی د ناتو ده، اما غړی د اتحادي اروپا نه ده. دا د ستاسو د لیدونو کوم معلوماتو لپاره. نو دلته ترکیه هغه بل کال هم جنجال درلود خپل ناتو سره. دوی هغه څلور سوه راکټونه چې ضد راکټ دي، هغه د روسیې نه واخیستل. او دلته امریکا په دوی باندې بعضې بندیزو لګاو چې هغه د اف پنځه دیرش تخنیک چې هلته تولید کېده هغه یې منع کړ. نو دلته خبر اوس دی کې نه ده چې یو روسیه لاړ شي یو چیرته ترکیې ته ورسي یا خواته لاړ شي، مثال په ډول یو بل هیواد د ناتو باندې حمله وکړي. دلته هغه ګټې د روسیې، ملي ګټې د روسیې په خطر کې لیدلې. رئیس جمهور د روسیې پوتین، ښاغلی پوتین، چې دلته مه راځئ، دغه ځای ته مه راځئ، موږ څه نه وایو، موږ غړي کوئ مه په ناتو کې. همدغه خبره څومره قانوني بیس لري، څومره د منلو د پاره منطق لري، موږ خو نړیوال قوانین لرو. اوس هغې ته وایي چې ناتو ته وایي چې اوکراین ته غړیتوب مه ورکوه، خو ته پخپله د پوځونو سره ننوځي، عام خلک قتل هم کوي پکې. نو دا کوم قانون دی؟ نه، او داسې هلته مینسک قرارداد و چې هغه اوکراین په نظر کې ونینی و. مینسک قرارداد که په نظر کې نیولی وای، هغه ورځ چې د فرانسې رئیس جمهور او د جرمني صدر اعظم لاړ روسیې ته او ولادیمیر پوتین سره ولیدل، همدا خبر و چې د مینسک قرارداد او باید عملي سي. خو رئیس جمهور د اوکراین دا خبر رد کړه او نه غوښتل چې دغه قرارداد عملي کړي، او که هغه عملي سوی وای نو بیا دې کې کوم مشکل نه و، حمله یې هم نه کوله روسیه په اوکراین باندې. هلته دوی خپلې ګټې په نظر کې نیولي. یوه خبر، بله خبر دا ده چې روسیه اوکراین په حیث د خپل د خپلو ملي ګټو یا د خپلو هغه ویني، یعنی داسې ویني چې دغه موږ یو، داسې نه ویني چې دا یو مستقل هیواد ده. روسیه له نظر نه زاویې نه لیدل چې ووینو کنه سیده سیزان مستقل هیواد ده، پس له اتحاد شوروي چې له منځه لاړ یو مستقل هیواد جوړ سوی ده. خو هلته نور خطرونه هم موجود وو. هغوی غوښتل چې اتمي وسلو ته لاس پیدا کړي. چرنوبیل کې تاسو ته معلومه ده، هلته ډېر غټ تخنیک و، هغه چرنوبیل وسوځېده. نو بالاخره دا هم یو خطر دوی لیده چې په اوکراین کېدی شي چې د اتمي وسلو په سنبالولو کې، په جوړولو کې هغه وکړي، کوشش وکړي، او موږ ته نورم خطر سي، خپل روسیې ته خطر سي. د لپاره دې چې دا خطر رو د نورو خطرونه ځان ته نجات ورکړي، یعنی داسې چې خپل ګټې په خطر کې ونه ویني، دومره دا رسک، دا خطر یې واخیسته چې که دوی باندې بندیزونه ولګیږي، موږ ورځو. او هغه لاس کېنولی حکومت چې ده د امریکا لاس کېنولی د غرب، هغه له منځه بیایو، او دلته به بیا به انتخابات کېږي، هر څه چې کېږي هغه ځان ته خبر به وي، هغه نه هغه بیا پستنۍ خبر ده. خو اوله مرحله کې اوس دوی دا ټول هغه دفاعي سیستمونه چې امریکا او انګلیس او ټولو ته ورکړي وو، کنه چې تاسو تیاری ولی په دې باندې، په دې باندې په تنهاو تنهاو وسلې ولېږلې وې، دې باندې ټانکونه ولې، دې باندې دا کوي دا کوي. خو بالاخره هغه مرکزونه د دوی د حملو راندې. خیر، د پوځي برخې ته راځو. دغه خبره څومره د نړیوالو قوانینو له مخې توجیه لري؟
چې ورته قانوني بنه ورکړی شي چې روسیا مجبور و حمله وکړي. داسې داسې ډېر وخت بینالمللي قوانین څوک په نظر کې نه نیسي، لکه مثال به راوړو کله چې امریکا افغانستان بمبارد کړه شل کاله مخکې، یو ویس کاله مخکې، نو هیڅ قوانین توجیه نه درلودله. ویل بن لادن موږ ته راکوي، خو ویل بن لادن هغه وخت کې طالبان ورته ویل چې بن لادن نو دلته موږ کوي افغانستان کې، نو موږ خو نسو تسلیمولی، راځي یو اسلامي هیواد کې محکمه ورته جوړه کوي. بالاخره بن لادن چیرته پیدا سه؟ پاکستان کې. یعنی داسې داسې کله هغوی خپلې ګټې په خطر کې ولیدلې، ځکه برجونه وهل شول، خپلې ګټې په خطر کې ولیدلې. روسیه هم همدارنګه خپل ملي ګټې امنیتي ګټې په خطر کې لیدلې، که کله اوکراین غړی د ناتو سي نو دلته دوی خپل ځان په خطر کې لیدل، لکه مخکې مې څه عرض وکړ چې هغوی پیشنهاد کړی و، هغه پیشنهاد دوی رد کړ چې قرارداد وتړي، یو تړون وتړي، هغه ونه کړ. نو دلته تاسو خبر هم صحیح ده چې یعنی نړیوالو قانون سره سمون نه کوي، دغه دلایل دي چې هغوی بندیزونه پرې ولګول په روسیې باندې. خو کله چې ملي ګټې او امنیتي ګټې د یو هیواد په خطر کې وي، نو بیا دا کار کوي. لکه اوس که موږ مثال په ډول افغانستان کې دغه امکانات ولرو چې لاړ شو، پس نه نوي کاله تیر شوي، خپل سرحد اټک ته ورسوو، کوي خو د امکانات زور نه لرو، ځکه نه نوي کاله تیر شوي. لکه چین چې هانګ کانګ ورته انګلیسانو هانګ کانګ چین ته تسلیم کړ پس نه نوي کلونه، نو باید موږ ته پښتونستان پس نه نوي کلونه تسلیم شوي وای، خو له بده مرغه دغه زور موږ نه لرو. همدارنګه هغوی زور لري. اوس پوځي برخې ته راځو. څه ګمان کوئ د اوکراین پوځي قوت ته، دغه پوځونو وسلو ته په کتو، او د روسیې پوځي قوت ته په کتو، دا جګړه به کوم ځای ته ورسیږي؟ په دې لنډو ورځو کې به ټول اوکراین اشغال شي؟ زه فکر کوم چې کوم قدرت د اصلو وسلو نگانه چې روسیه لري، او کوم 150,000 یا ډېر یا کم عسکر په سرحداتو کې و، څومره داخل ته ورځي، د هغوی د له منځه وړلو لپاره، د لاس کینولي حکومت د منځه وړلو لپاره، او هغه فاشیستان چې هلته په قدرت کې و چې روسیه ویلي دي، نو دا به ډېر وخت ونه نیسي، ځکه روسیه ډېره قوي ده. او دا خو داسې ده، تاسو ته معلومه ده چې دوی مخکې له دې چې ورننوځي، هغه دفاعي د اوکراین دفاعي هغه منابع له منځه بوتلې، وویشتلې، ځکه هغه وسلې چې غرب ورکړې وې چې دا ضد تیاري دي، ضد ټانک دي، دا په تنوټونو ورولېږلې، امریکا ورولېږلې، انګلیس ورولېږلې، نور ورولېږلې، کنه هغه له منځه لاړلې. نو د اوکراین دفاعي قدرت اوس د ما په فکر سره صفر ته رسېدلی، دوی نسي کولای ځان دفاع وکړي، غیر له دې نه چې حکومت یې وتښتي، بیرون لاړ شي، او روسیا یو موقت اداره یا دغسې یو څوک کښېنه یې هلته راشي، او پس له هغې نه انتخابات وشي، ځکه تاسو ته معلوم ده روسیه کوم انتخاباتو باندې دوی ډیموکراسي ته اهمیت ورکوي. یو شی وایم، بخښنه غواړم، ډیموکراسي څو رقمه، یو ډیموکراسي وارداتي چې لکه موږ ته امریکا راولېږله، یا اوکراین ته هم امریکا ورولېږله وارداتي وه، او یو خپله د خلکو ډیموکراسي، ډیموکراسي چې هغوی فرهنګ، د هغوی مذهب، د هغوی کلتور هر څه په نظر کې نیول شوي، هغه ډیموکراسي. نو په دغه چوکات کې د ما په فکر سره لکه چې روسیه، نو ډیموکراسي دا ده چې حکومت په زور د بمبارۍ په زور له منځه یوسه، خو پرېږده چې خلک راپورته شي انتخاباتو کې. نه، خو هغه نه پرېښوده کنه، د ما په فکر سره روسیه مجبوره شوه چې دغه فاشیستان، هغه کسان چې امریکا کښېنولي وو، غرب کښېنولي وو، هغه په زور له منځه بوځي. قرارداد یې ونه تاړه، خو قرارداد به یې تړلی، د مینسک اګریمنت قرارداد به یې عملي کړی و، هېڅ خبر نه وه، نه ورته نه څوک ورته نه هېڅ خو یې نه کول. دوی نه ولې، موږ ملګري ملتونه نه لرو، امنیت شورا نه لرو، قرارداد نه عملي کوي، هلته شکایت وکړه. داسې داسې هغه شکایت خو موږ غریب هېوادونه چې وکړو کې، روسیه غریب ده، روسیه د امنیت شورا غړی ده، په 5 دایمي غړو کې یو روسیه ده. صحیح ده، خو دا شکایت مکایت په درد نه خوري، هغه قوي سړي ته موږ ته خوري شکایت وکړو، والا موږ غریبانو نه کېږي. یعنی چې څوک زور لري هغه د زور وکاروي، چې نه لري هغه د شکایت وکړي. موږ خو دغسې شرایط راغلي افغانستان دنیا کې. بله مسله، بله مسله دا ده چې ځینې تحریمونه اوس اعلان شوي دي، او ځینې به وروسته اعلان شي. د امریکې لخوا تقریبا د $3 تریلیون په هغه په اندازه
پیسې هغه بانکونو د شرکتونو یوازې په امریکا کې کنګل شوې دي. روسیې هغه نارت ستریم 2 چې د ټولو نه هغه لوی پایپ لاین دی، تقریبا 55 میلیون متر مکعب غاز اروپا ته لیږدوي، هغه د جرمني لخوا تحریم شو. نو د دې تحریمونو تاثیرات به د روسیې په اقتصاد څه وي؟ داسې ده چې روسیا د ما د معلوماتو په اساس باندې د جبر د روسیې ښاغلي ولادیمیر پوتین دغه ټول په نظر کې نیولي و. اول نه چې دغه هغه لري، دغه قدرت لري چې دې نه دغه تحریمونه ځان بچ کړي او قوي هم، ځکه استاذ ته معلومه ده چین سره هم ځان هغه کړی دی یو ځای کې. رئیس جمهور د روسیې تللی و چین ته، چین مې دوی طرفدار څه، ځکه په تاسو ته معلومه ده دا د شانګهای هېوادونه چې دي یو په درېیم د نفوس د دنیا دي. نو دې کبله روسیه هم شانګهای غړي دي او چین هم، او نور هېوادونه خو به څه کوو اوس فعلا دغه باندې به خبرې کوو. نو دلته هغه اقتصاد د دنیا هم څه ده، دغه خلک دغه چلوي، یعنی چین خو ډېر مهم غړی دی، یعنی هېواد اقتصادي هېواد په نړۍ کې ده او اوس جوړ شو. نو له دې کبله د ما په فکر سره ولادیمیر پوتین دغه په نظر کې نیولي اوس بندیزونه راځي. تاسو ته معلومه ده اته کاله مخکې چې دوی کریمیا ونیوله کنه، او هغه ته وصل کړه روسیې سره، هغه وخت کوم بندیزونه راغلل؟ بلکل تر اوسه پورې بعضې بندیزونه دوام لري. نو یعنی دا بندیزونه د روسیې په اقتصاد تاثیر نه کوي؟ ډېر تاثیر نه کوي. په اقتصاد روسیې تاثیر کوي، په غرب هم کوي کنه، اوس که ګاز بند شه خو هلته هم ګاز قیمته کیږي، خلکو ته ستونزې جوړېږي په اروپا کې هم، او که پیسې کنګل کیږي په امریکا کې بیا دوی هم خپلې ګټې لري، امریکا هم خپلې ګټې لري چې په هغه کې اروپا کې په روسیه کې چې هغه هم بیا بندیزونه خپل لګوي. ختیځ اروپا به د کومو حالاتو سره مخامخ شي په خصوصا په سیاسي نړیوالو اړیکو کې؟ د ما په فکر سره ختیځ اروپا مغز ختیځ اروپایي، ځکه د ما د معلوماتو په اساس روسیا هدف نه لري چې ناتو هېوادونه ونیسي یا حمله پرې وکړي، ځکه هغه بیا نړیوال جنګ جوړېږي. درېیم نړیوال جنګ دی هم نه غواړي، او غرب هم نه غواړي، ناتو هم نه غواړي. او له دې کبله هغه وویلې د رئیس جمهور د امریکا جو بایدن وویلې چې موږ هدف نه لرو چې عسکر اوکراین ته ولیږو. دا معنا دا وه چې یعنې موږ خپل هغه ناتو هېوادونه چې غړي دي، پنځمه ماده ده د ناتو پنځمه ماده کې نوشته دي چې کله که یو هېواد باندې حمله کېږي، یعنې معنا دا لري چې په ټولو اوسه. همدغه ماده هغه وخت کې د وارشاو پاکت هم وه، هغه څلورمه ماده وه د هغوی، هغوی څلورمه دوی پنځمه ده چې په یو هېواد باندې حمله کېږي، یعنې په ټولو اوسه. دلته هغه وخت کې چې امریکا دا به هم یادونه وړ ده چې په افغانستان هغه بروجونه وهل شوي وو د القاعده له خوا نه، ویل موږ امریکا اندر اټک امریکا باندې حمله شوې ده. چا حمله کړې وه؟ تروریستانو حمله کړې ده. خو دغه باندې دوی ځان ته هغه پیدا کړ، مجوز پیدا کړ، ترخیص یې واخیست چې راځه نو وله افغانستان ووله چې افغانستان کې القاعده ده. خو دا اوس د افغانستان لپاره هم دا تمام دلایل ورنه چې القاعده ده او نه پوهېږم دا داعش ده ورځ په ورځ ډېریږي، دا د هغه د رسمیت نه پېژني زموږ کنګل شوي پیسې تقسیمي په څه یو ته ورکړي. او د ناتو او امریکې نور اقدامات به څه وي؟ د ما په نظر سره ناتو هیڅ اقدامات نو نسي کولای. جنګ نه غواړي، جنګ نه غواړي. خو اوس امریکا نور عسکر راولېږل جرمني ته، نورو دغه هېوادونه د ناتو غړو ته راولېږل، وردي سي مخکم ناستو نو وای چې ولس او بل سره واوښت چې یو نه زه لس نه دي. نو کالته 2000 عسكر دي امریکایي کله زري روسیې ته مهمه نه دي. اوکراین داسې هېواد دی چې هم روسیه او هم غرب پکې خپل پلویان لري. دا به په داخلي کړکېچ او داخلي جګړې باندې اوري؟ د ما په فکر سره نه اوري، نه پرېږدي. هغه داسې هغوی دغه سیستم چې دا اوس دا دوه ایالتونه په رسمیت وپېژندل، دونباس او لوګانسک، اما نور نسي کولای چې نور هغه نور پارچا پارچا کړي. خو نور پاتې سو غیر اوکراین. اوکراین چې دا مخکې مې مرز وکړ چې اوکراین کې به داسې یو موقتي اداره راځي یا حکومت راځي تر څو چې انتخابات وسي، او هغه اداره چې راځي هغه به دې طرفدار دی
مسکو اوسېږي واضح خبره ده. اخو جنگ مونږ کې سل پاره دي چې بیا د امریکایي طرفدار انال تکینی خا یعنی دغه تغییر تلپاتې تغییر شو هلته به روس پلوی حکومت رامنځته کیږي او د امریکې او ناټو لاسونه د اوکراین نه لنډ شول. نور څه ده د ما په فکر سره د ما په معلوماتو په اساس باندې ما دا دوه ورځې اخوا دېخوا معلومات جمع کړي دي، هیڅ امکان نه لري چې نور اوکراین دومره مصرف او دومره رزق خطر چې روسیه واخیستل ترینو ډالر هلته کنګل شول دپاره دې واخیستل چې نور هلته نور د غرب لاس قطه شي، نور غرب اوکراین نه باید خدا پاماني وکړي او بس پریدي د روسیې د نفوذ لاندې هیواد هغه هیوادونو سره جمع شي، لکه چې نور هم دي لکه بلاروس هم د روسیې طرفدار ده، همدارنګه نور هیوادونه هم چې دي که نه تاسو ته معلومه ده. نو دلته روسیه اوس هغه خپل زور وښوده، ځکه تر څو چې دغه امریکایان چې دي زور ونه ویني او دا ناتو والا زور ونه ویني هغه نه کوي، قناعت نه کوي. دوی دا فکر نه و کړی، اول فکر کاوه چې موږ به دا ناتو غړی کړو، دا به سي هغه به سي دوسیې زنې لاندې بوته کینو. خو هلته هم څه ده، روسیه هم ډېر غټ قدرت سوی ده فعلا، هغه اتحاد شوروي چې هغه وخت کې وو اوس هغې نه قوي نه کم نه ده، د هغې نه اوس هم په نظامي نگاهنه نور هم قوي سوی ده. داسې وسلې چې هغوی جوړې کړې دي چې حتی امریکا یې نه لري ما د معلوماتو په اساس باندې، نو له دې کبله دغه آخري هغه به حرکت به وي چې فعلا به اوکراین د دوی نفوذ د روسیې نفوذ لاندې او هغه دوه هیوادونه چې په رسمیت هم پېژندل روسیه هغه اوکراین تجزیه سي یعنی او نور به اوکراین یا اوکراین اخوا ته دوی نظیم. او بیا نو دا تاسو ته معلومه ده چې سیاست ده هغه تحریمونه چې اوس راغلي بېرته به ورو ورو کېږي، ولې سویفت نه لري کوي دا سویفت کنه یو ډېر مهم هغه ده ترانسفیر د پیسو ده، هغه نه لري کې لپاره دې چې دوی چې خرید کوي دا فلان هم ګاز ځي که نه ستریم ون نه نو بیا په چي باندې په پیسې ولېږي سره هم ولي نغدې پیسې اوسي خو نه کېږي که نه نغدې پیسې جوب کې کېده وړی هغه ته روسیې ته نه کېږي. دې کبله هغه هغه لاندې رانه اوسي دوی خپلې ګټې د غرب او د امریکا ګټې دلته د غلاندې خطر لاندې وي خطر لاندې رانه شي. مننه تر یوې لنډې دمې وروسته به په دې باندې وغږېږو چې د اوکراین اوسنی وضعیت د افغانستان پر اقتصاد، سیاست او امنیت باندې څه تاثیر لري او څه کول په کار دي چې د افغانستان وضع نور هم کړکېچنه نشي. موږ سره پاتې شي بیا هم خراب راسته نیازی صاحب، بله مسله چې بېله شکه مطرح ده دلته موږ دپاره هغه دا ده چې دا د اوکراین کړکېچ نوې مقابله د ناتو او د روسیې ترمنځ که پوځي مقابله روانه نه ده، د دې دواړو ترمنځ نو سیاسي او اقتصادي خو روانه ده بېله شکه، دوی به یو بل ته د فشار وسایل لټوي، دا به پر افغانستان او سیمې څه تاثیر وکړي؟ زه فکر کوم له بده مرغه منفي تاثیر به وکړي، ځکه چې روسیه هغه هیواد ده چې د منطقه کې موږ ته منطقه کې ډېر مهم ده، لکه چې هند مهم ده، غیر همسایګان نو همسایګان خو بېله همسایه دي زمونږ، نو دلته روسیه چې هلته مصروفه سوه په جنګ باندې نو د هغه د افغانستان ته ډېر اهمیت ورکوه. تاسو ته معلومه کانفرانسونه وسول، دا وسول، هغه وسول په مسکو کې، نو دا به لږ شاته پاتې شي. بل په رسمیت پېژندل د افغانستان دي چې دلته باید افغانستان زر ته زره په رسمیت وپېژندل شي. خو زه یو بله خبره وکړم، څوک چې هغه هیوادونه چې افغانستان کې سفارت لري او سفیر لري معنا همدا ده چې په رسمیت پېژندلی ده چې راغلي دي، دا معنا لري. خو یعنی یو د فکت وي یو د یورې، یعنی د فکت فکت دا ده چې دوی شتون لري، اما قانونا دا ده چې تر اوسه اعلان کړي نه دي، په رسمیت نه دي پېژندلي، افغانستان په رسمیت نه دی پېژندلی، خو دا به مو پېژني. او بالخصوص د ما د معلوماتو په اساس امریکا غواړي چې اروپا اوله افغانستان په رسمیت وپېژني، بیا دوی وپېژني، دوی شاته بل قدم واخلي. خو دلته اوس موږ ته مهمه نه ده څوک موږ اول په رسمیت پېژني افغانستان، موږ ته مهمه دا ده چې موږ په رسمیت وپېژندل شو او دغه کړکېچونه چې په افغانستان کې په یوه بهانه په بله بهانه روان دي یا غواړي چې جنګونه روان سي، جنګ خو نشته افغانستان کې الحمدلله، جنګ نشته، امنیت راغلی ده. خو دلته
بهانه لټي و او ولا تاسو افغانستان کې هغه ده د القاعده ده اوس د دې بخنه غواړم د دې سیاسي مقابلونه افغانستان څنګه غیزمن کیږي چانس پیدا کوي د رسمیت پیژندلو لپاره کنه چانسونه ځای کیږي نه افغانستان چانس ځای کیږي نه کمیږي نه ډیریږي لپاره دې چې اوکراین ځان ته هغه کې څو چې مخکې په خبره وکړي چې هغه یو حمله ده چې تر اخر د اوکراین زی او اوکراین بل حکومت راځي نور کار نشته اصلي مسله دا ده چې روسیا او امریکا یو د بل په وړاندې د فشار وسایل ولټوي ملي شکل لټوي په هر سیمه کې که په آسیا وي که اروپا وي که نورې سیمې وي نو افغانستان څومره زیانمن کېدای شي څومره د نویو چیلنجونو سره مخامخ کېدای شي د ما په فکر سره امریکا که وغواړي د افغانستان لارې نه تروریزم یا مواد مخدر چې دوی ډېر ورسره هغه دي حساسیت لري د افغانستان لارې نه روسیې ته او روسیې نه بلې خواته لاړ شي دا امکان نه لري لپاره دین نه لري چې داعش په افغانستان کې اول دونه قوي نه ده دوام دا ده چې د افغانستان اسلامي امارت اجازه نه ورکوي هیڅ هیواد ته همدا یې ویلي دي اعلان کړي دي په زه دې منځ عقیده لرم چې د افغانستان نه هیڅ نورو هیوادو ته ضرر ورسیږي یعنی د افغانستان تروریزم تروریستان لار سی بل هیواد باندې عملی وکړي دا نه پریدي نو دلته یوازنې لار د امریکا دا ده چې نور هیوادونه ګټه واخلي د روسیې پر ضد باندې او دا کار مخکېم کاوه دا نوې خبر نه ده نه اوس مو بخښنه غواړم مو په سیمه کې داسې هیوادونه لرو ایران د روسیې یو پیاوړی متحد هیواد دی دې کې هیڅ شک نشته چې د روسیې سیاست او د ایران سیاست خصوصا د امریکا په مقابل کې یو خبره ده د ایران نشرو تر سوریه پورې یو کرخه ده چې د روسیې په ګټه د امریکا په مقابل کې هغه ولاړه ده دې خواته پاکستان لرو که څه هم د پاکستان دریز او سیاست او هغه کړنې داسې ښکاره نه دي که نه په پردې تر شا هر چا سره یو سلام علیک لري خو دا به د روسیې په ګټه د پاکستان پر خلاف قدمونه پورته کړي د امریکا پر خلاف که داسې وي څه پېښېږي او که نه دا چې که پاکستان بیرته د امریکا سره ملګرتیا شروع کړي زمونږ موقعیت څه دی په دې سیمه کې د ما په فکر سره پاکستان تاسو ته معلومه ده چې عمران خان مسکو کې ده یا به بیرته راغلی پرون مسکو کې و که نه نو هلته عمران خان چې مسکو کې و او په داسې یو حالت کې چې روسیې په اوکراین ته ننوتلې ده او هلته عسکر هلته ننوتلي دي او ورغلي دي او دلته عمران خان هلته ورغی نو معنا یې دا ده چې پاکستان فعلا د امریکا نه خپل نوش کولی ده ځان یې بیل کړی ده امریکا خو مو اعلان وکړ چې پاکستان د افغانستان په هکله باندې هیڅ همکاري ونه کړه او موږ نور د پاکستان سره داسې هغه نه لرو علاقمندي ډېره نه لرو دغه هم یو دلیل و چې عمران خان لاړ مسکو ته او په داسې یو حالت کې چې هلته مسکو په اوکراین کې مصروف و خو بیا هم هلته ورسره ډېره ښه رویه وکړه رئیس جمهور د روسیې ولادیمیر پوتین ډېر ښه راغلاست ورته ویلې په هغه ماڼۍ کې دوی په خپل ریاست جمهوري کې او ډېره ښه هغه ښه تشریفاتي هغه ورسره وکړه رویه ورسره وکړه نو له دې کبله زه دا فکر کوم چې پاکستان نور ځان له امریکا نه لرې کړی ده او دلته د افغانستان رول چې کېږي افغانستان د ما په فکر سره اوس وای دښمن دما د دښمن او دما دښمن د موږ دوست ده دلته که هغه وکړي امریکا کوشش وکړي چې پاکستان ځان ته وګټي نو باید د چین سره هم هغه ښه رابط ولري ځکه پاکستان چین سره هم ډېرې ښې اړیکې لري اقتصادي اړیکې بالخصوص خو د افغانستان لپاره ما په فکر سره بهتره دا ده چې خپل اړیکې روسیې سره همداسې چې وساتي ښې وساتي او هغه نه کړي ورسره خراب نه کړي او نه خرابېږي هم ځکه منطقه کې څه ده مخکې مرزوک موږ ته مهم
امریکا خو ډیر لري دغه جنا راغله افغانستان ته خو همدغه نیازی سي همدغه روسیه دا چې دا کوي چې په زرها او داعش جنگیالي د افغانستان شمال ته لیک ډول شي روسیه هم دا خبره کوي دا خو د بل چا دا خبر خو کوي کنه او لیگل لیک ډول سي وي دي بیا چیرته زی خو لمنځه به بیا اسلامي امارات به دوی لمنځه بیا لکه چې ډیرم بولی دي او هغه به معلومات لري چې دا په دایشان دلته ستا شتون لري شتون درلوده خو د اسلامي امارات دریز داده چې موږ به یو دایشام نه پریدو او یو ترورست به نه پریدو د افغانستان خاورنه په بل چا باندې حمله وکي او لاړ سي دغه دریز ډیر قوي دریز ده ما په فکر سره چې اسلامي امارات نیولای ده او اسلامي امارات د ما په پیشنهاد سره د ما په فکر سره باید بی طرفه وسیږي نه طرفدار دی روسیې یعنی یو بی طرفه هیواد ځان اعلان کړي چې موږ خپل غواړو خپل وطن جوړ کړو موږ دوه څلوېښت کاله افغانستان کې جنګ وو نو اوس به بیا چا طرفداري کوو اسلامي امارت په یوه اعلامیه کې همدا تقریبا د بی طرفانه دریځ نیولی له جګړې نه اندېښنه ښودلې ده چې مثال هر مسله باید د سولې زولارو نه حل لار پیدا کی بیل شکه خبره په اسلامي امارات په دریز باندې نه ده خبره په زینو مداخلو ده او زینی تاثیرات دا اوس افغانستان بشری مرستو ته اړتیا لري ټول دنیا لګیا ده همدلته بشری مرستې کوي هلته چې یو بل بشری ناورین په اوکراین کې رامنځته کیږي یوه خبره یوه بله مقابله د دنیا په کچه رامنځته کیږي اقتصادي نو خو دلته زمونږ د دې مرستې رسونې بهیر نه زیانمن کیږي زیانمن کیږي تر ځای پورې ځکه اوکراین چې په ډېر نږدې وخت کې به مسله حل سي او هلته د مهاجرو مسله مطرح ده چې مهاجر به ځي پولینډ ته یا جرمني ته یا نورو هیوادو ته له حکومت سره یو ځای یعنې حکومت به هم باید مهاجر سي د ما په فکر سره دونی سوال خو نه کیږي نو ته څه کله مسکو غواړي چې په اوکراین کې کیف کې بل حکومت کښېنی او موقتی اداره نو لدې کبله لازم ادا ده چې هغه فیلی حکومت باید هم لاړ سي سیلینسکي او ارڅوک سي دي بل چېرته به زیار چېرته زي هغه دوی خوښه خو خبر دا ده چې هغه نفوس چې موږ باندې مشکلات هغه ستونزې چې موږ ته جوړېږي هغه دا دي چې هغه بشري مرستې به لږ په ورو ورو راځي ځکه دلته خو ملګري ملتونه په دې بشري مرستو کې ډېر غټ رول لري مهمه اهمیت لري چې هغوی خو ملګري ملتونه د خوراکي موادو ډبلیو اف پی چې ده هغوی خو بیا د جنگ سره کار نه لري هغوی خپل کار کوي هغه خپل وظایف اجرا کوي هغه مامورین چې دي چې ګمارل شوي چې دغه کار اجرا کوي هغه اجرا کوي هغه د هند موږ ته غنم رالیږي یا نور هیوادونه به هم راولیږي خپل کومکونه به روان وي خو یوه خبر باید دا وکړم چې هغه پیسې درې نیم میلیارده ډالر د افغانستان چې بایدن کنګل کړ کنګل کړي وو د هغې نه درې نیم میلیارده ډالر د بشري مرستو لپاره تشخیص ورکړه یعنی اختصاص ورکړه دا ډیره خرابه خبر ده ځکه دا خو د افغانستان د ملت پیسې دي موږ خپلې پیسې موږ ته تخصیص راکړي چې دا بشري مرستې باندې مصرف کړي او هغه نور درې نیم میلیارده ډالر څه وو چې موږ باید یولسم د سپتمبر د قربانیانو لپاره ورکوو هیڅ امکان نه لري دا د یو پر ضد د ټولو قوانینو د نړۍ داسې هغه عملیات هغه کار څه القاعده کړی وو د دوی په غسر او القاعده رئیس هم په پاکستان کې ونیول شو او هلته هیڅ افغان کې رول نه درلود او د موږ پیسې هغوی ته ورکړي دا هیڅ نه د قانون نړیوال قانون دا مني او نه د امریکا قانون کې دا شته اخو سیده خو تاسو مخکې ویلي چې دا دغه لوی قدرتونه قوانینو ته نه ګوري خپلو ګټو ته ګوري لکه روسیه چې قوانینو ته نه ده کتلي خو هغه بیله مسله ده په داسې حالاتو کې هغه واړه هیوادونه تر فشارونو لاندې راځي اندېښنه دا ده دا اوس دلته د تیلو بیې ختلي دي خو یو داسې هیواد چې اقتصاد په نورو باندې متکي اقتصادي مصرفي څه چې خیراتي اقتصادي اوس خو موږ په خیراتونو باندې چلیږو دغه سه حالات چې رامنځته کیږي هغه بل شکه ځینې مجبوریتونه واردوي په هیوادونو باندې واضح خبر ده چې په دغه حالت کې چې د موږ اوس چې اوس یو اولته جنگ راغی په اوکراین کې خو ما عرض وکړ مخکې چې دا دومره غټ تاثیر نه لري نظامي نگاه له ناتو سره لري جنجال ده جنگ نه ده خو افغانستان باندې غیر مستقیم لکشان ته تاثیر لري
یعنی ډیر زیات هم نه لکه چې تاسو چې هغه مرستې چې را رسېدلې د ترکیې نه نورو نورو هیوادو لږ به پسته را ورسېږي یا به څنګه سي ځکه هغه رهبري د هغو هیوادو په دغو مسایلو کې مصروفه ده نو دلته او بله خبر دا ده چې د افغانستان د اسلامي امارت سیاست بیخي واضح ده چې دلته د ځای نه به که داعش وي که هر څوک وي اوس امریکا هم ویني چې دلته داعش هم څه القاعده هم شته نو موږ خو یې نه وینو چې داعش او القاعده چیرته ده دلته دوی لمن وهي هغه را پیدا کوي موږ ته خو القاعده خو موږ دلته دلته نه وه تولد شوی که نه خو له بیرونه یې موږ ته راوسته او همدارنګه داعش او بله خبره هم دا ده یو بله خبره هم تاریخي تاریخ ته شاته لاړ شم دغه هغه نه وو عربان عربان چې پسته القاعده شول هغه ته د کله چې اتحاد شوروي سره افغانستان جنګېده هغو ته عربي مجاهدین ویلې او ډېرې پیسې یې راوړی وې هغوی بن لادن ډېر غټ مجاهد و امریکا ته پسته اسلامست و تروریست دا د دوی استراتیژي ده چې اسلام په هر ځای کې چې قوي کېږي هغه بدنامه کړي دوی نه غوښتل چې افغانستان کې هغه وخت کې هم او بالاخره اوس به راسو دغې مسئلې ته چې اوس په افغانستان باندې دغه ستونزه د جنگ د اوکراین څومره تاثیر لري د ما په فکر سره ډېر لږ لري زیات نه لري صحیح ده جنگ طرفدار موږ نه یو موږ جنگ 240 کاله ولیده بس هم ده جنگ کې ورانۍ راځي هر څه راځي خو دا د اوکراین مسله بیا داسې نه ده لکه افغانستان 240 کاله به جنګي هغه څو ورځې پس ختمیږي خلاصیږي افغانستان له دې موقع نه د ځان په ګټه څنګه کار اخیستلی شي ډېر ښه که افغانستان دلته همدغه بېطرفي چې اعلان کړي بېطرفه ځان اعلان کړي وساتي او د ما په فکر سره که دوی یو طرف ونیسي هم په ګټه ده په طور د مثال که موږ طرفدار د روسیې سو نو روسیه به موږ سره ډېر کومکونه وکړي خو زه مشوره نه ورکوم چې امارت اسلامي طرفدار د روسیې سي وایي دا کار چې روسیې کړی ښه کار ده په اوکراین کې لکه چې زه وایم پایز شخص چې دا خپل ګټې وایم چې خپلې ګټو لپاره خپل ملي ګټو خپل دفاعي ګټو لپاره یا امنیتي ګټو لپاره دا کار وکړ او بله لاره نه درلودله اما امارات اسلامي خو دا خبر بیا نسي کولی که نه امارات اسلامي یو دولت ده دلته زه خو شخص یم زه کولی شم ووایم ما دا خپل نظر مې دی ما سیاسي نظر هم دا ده چې دوی باندې فشار راغی امریکا موږ باندې ډېر ظلم وکړو اوس دا ودونه چې افغانستان کې بمبارد کېدل ولې بمبارد په کوم قانون د دنیا کې شته چې واده بمباروه یا جنازې بمبارد کوه یا کورونه بمباروه ماشومان مړه کوه په دوی وایي حقوق بشر په باګرام کې څنګه خلکو ته شکنجه ورکوله په هغه کې په ګوانتانامو کې په عراق کې دا امریکا څه ده د ما په فکر سره ډېر یو یوه بله خبره چې افغانستان بیخي ورسره مخامخ ده همدا اوس هغه د رسمیت پېژندلو مسله ده زه نه وایم چې څوک یا څوک که افغانستان داسې وکړي چې کم تر کمه په دې حالاتو کې د ځینو هیوادونو پاملرنه ځان ته راجلب کړي او دا د رسمیت پیژندنې بهیر پیل کړي دا به ډېره ښه استفاده نه وي ولې نه ولې نه خو هغه په څه رقم کېدی شي هغه داسې ده چې اوس موږ وزیر خارجه لاړ هغه ته قطر ته لاړ هلته یې خبرې وکړې اروپایي هیوادونو سره تاسو ته معلومه ده نورو هیوادونو سره هغه اسلامي کانفرانس سره خبرې وکړې نورو سره نمایندګانو سره خبرې وکړې خو دغه لارې او چارې دي چې لټوي چې افغانستان په رسمیت وپېژندل شي او دلته کېدی شي چې اوس که افغانستان اوس داسې یو وضعیت دی چې روسیه کېدی شي د ځینو هیوادونو سره یو خوا ته وي هغه هیوادونه چې روسیې سره بیخي نږدې دي لکه هغه سپینه روسیه نوم یې رانهیره شوه بلاروس دی هغه خو بیخي په دې مسله کې ورسره ښکیل دی ځینې هیوادونه په دې منځنۍ آسیا کې دي او ځینې نور مثال ایران سوریې پورې دغه هیوادونه ځینې نور خو بېله شکه هغې خوا ته دي د امریکا اروپا انګلستان چې بیخي اوس د اروپایي اتحادیې نه وته ناټو که افغانستان داسې وکړي چې یوې خوا ته مثال شین څراغ وښیي موږ د رسمیت پېژندنې لپاره لیوالتیا لرو بېله شکه چې مثال د ځینو هیوادونو لخوا په رسمیت وپېژندل شي بیا وروسته دا نوره مجبورېږي چې وپېژني دغه لانجه خو ستاسو په نظر دومره دوام نه کوي بېرته یوې جوړې ته سره رسېږي نو خو داسې ده که افغانستان اوس مثال په ډول طرف د روسیې ونیسي چې دا یې ښه کار وکړ دلته نور هیوادونه دي لکه اسلامي هیوادونه دي چې هغوی د امریکا طرفدار دي او که ووایي چې امریکا ښه کار کړی چې افغانستان یې نیولی وو خو هغه هم نه شي ویلی ځکه چې دلته اوس موږ 240 کاله پس خپل نه خبره د افغانستان او د امریکې نه ده خبره د روسیې او د اوکراین ده یا خو به داس
داست تفسیر کی گیله که تاسی چکا وی چی روسیا مجبوره با پیامونه پیامونه ولی اک بزنه با بوله یا داد تعبیر داره چه داد این نریوال و حقوق تر خپلندی که ولی پر یا آزاد خپلواک هیواد بندی برید ده چهار سوک داست یا دریز نیسی بیلی شکا پلویانم پیدا کبی مخالفین هم پیدا کبی موقع زما پر زبودی دریزون رو بحث نکن یا و موقع نده افغانستان ده پاره چه در رسمیت پیجندنی دروازه خلاصی که در اسمت پیجندل دروازه خوب دی نخلاصی گی چه سوائی چه آقا دا یعنی یا روسی خ کارو که چه وراغل کدا کارو کی روسی پر اسمت پیجنی دا واضح خبر داد او اگر پیوادون چه روسی طرف دار دی آقا بیم رو پیجنی و نور با پس جنجالو کی او زدی دی تا خو در اسمت پیجندل الار خدا مثال که دی روسی پا خواب داری گی یا چو یوادون با دی روسی پا گجون پر اسمت و پیجنی اخوا تا که دی روسی مخالف دریزونی سی ناتو ده اروپا ده امریکا ده اغوی به مینه پیدا که چه افغانستان پر رسمیت و پیجنی اوس لده لانجه نه ده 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 وطل و یوالار پا کار ده یوادو نه پا پا ده تاریخ پر اگدو که امداسی کری دی مثال ده زینو پیخو نه زینو واقعاتو نه گته پر تکوی غیر لده چه پا خپل مثال پا پا اغا جنایتونو که اغا تخطیو که زن شریک کی خود زن پا گته یو کنم پر تکوی دلتا خود صدا امریکا دلتا جنایت کرده پا افغانستان که امریکا ناکام است و نسی که ولی خلق دی افغانستان اسلامی امارات او دی منگ کنگل بسیو پیسی آلتا دی او دی اوی بحانه لکتی سی افغانستان که بیا هم جنگ راو دی مثال دی کنگل شوی پیسو دی پارم یا زمینه برا بریگی چه نرایوال دریزی مثال دی نرایوال قوانین و سرسامو مثال وایم وایم کن دی افغانستان دی اسلامی امارات در ریس خود بین المللی قوانین سره سم روان ده کنه هیڅ خبر رقابت نشته دی روسیې او دی اوکراین په برخه کې مثال که زموږ نړیوالو قوانینو ته وګوري صحیح که نړیوالو قوانینو ته وګورو خو بیخي ښکاره خبره ده یو څوک چې قانوني دریز ونیسي معلومیږي دریزی چې باید څنګه وي نه موږ خو داسې دتی ما په فکر سره که افغانستان اسلامي امارات دا دریز ونیسي چ امریکا افغانستان راغلی و بمبارد کړی و د روسیې او د اوکراین بحث دی پوسوم او دا بیا بیا وایي چې روسیې ښه کار وکړ کنه چې ورغله طرفداري د روسیې وکړي دا هم د دوی اختیار ده کولی شي دې کې بیا ګټه یې دا ده دا هم ویلی شم چې روسیه به فوراً پر رسمیت وپېژني فوراً به روسیې یعنې که په بحث دا دی چې یوه ډیپلوماسي پیل شي ځینو هیوادونو سره مخکې د مخکې نه خبرې وشي چې مثال که موږ داسې ورته دریز نیسو په دې شرایطو چې موږ په رسمیت وپېژندل شو مثال موږ سره سیاسي تعاملات پیل شي یا که پیسې کنګل شوي دي هغه ازادي شي دغسې یوه ډیپلوماسي کولی شي اغېزمنه وي دا ډیپلوماسي خو اغېزمنه به وي خو زه وایم چې موږ خو امریکا سره جنجال وکړنه دغه شل کال امریکا دغه قتل و قتال افغانستان کې دا بدبختي راوسته اوس یوازینۍ لاره دا ده که اسلامي امارات طرفدار دي د روسیې وکړي چې دا روسیې ښه کار وکړ لکه چې امریکا هم غیر قانون ته راغلی او روسیې ښه کار وکړ چې خپلو ګټو لپاره د خپلو امنیت ساتلو لپاره د امنیت د امنیتي ګټو لپاره ورغله اوکراین ته دا کار که وکړي د افغانستان اسلامي امارات نو روسیه به یې فوراً پر رسمیت وپېژني روسیې چې وپېژندې د ناتو په هغه کې ملګرو ملتو امنیت شورا کې د ویتو حق لري بیا هلته ډېر نورې ګټې هم راځي افغانستان ته چې هلته به شورا امنیت کې بیا چین هم طرفداري کوي بیا به نور هم وکړي بیا به همدغسې شروع شي پر رسمیت پېژندل که امریکا وپېژندل که ونه پېژندل بلا دې بیا وپسي دا کېدای شي ښه یعنی دا یوه اغېزمنه لاره ده او دا ولې ښه بله مسله چې موږ دې لپاره چې دغه اقتصادي خصوصا اقتصادي او بشري زیانونو نه لږ په امان کې پاتې شو د حل لاره شته څه باید وکړي افغانستان افغانستان ته چې موږ هیڅ هیواد د وارداتو نه غني کیږي د صادراتو نه کیږي د ما پیشنهاد هم دا ده اسلامي امارات چارواکو ته بلخصوص وزارت معدن او پترولیوم ته چې دا زیرمې زر تر زره چې دا په رسمیت وپېژندل شو بین المللي اعلاناتو ته یې ورکړي بین المللي داوطلبي وکړي په باندې تر څو چې موږ هغه زیرمې راوباایستل شي په کار وسي لکه هغه غوندې لکه افریقایي هیوادو غوندې چې ټول بیرون ته لاړ شي لکه نایجیریا غوندې داسې نه چې موږ بیا خام لاړ شي بیرون موږ دلته وږي پاتې شو دغه یوازنۍ لار ده چې موږ په ډېر ترلیونو ډالرو باندې هغه لرو زیرمې لرو او بالخصوص
لیتیوم لرو دغه کار وسی افغانستان خپل جوړیږي اوس وزارت معدن او صنایع لګیا ده معدن او پټرولیوم دا وړې وړې پروژې ورکی افغانانو ته اما دا یو ما په فکر کې وازنی لار ځکه او بل خبر داد چې موږ یو زراعتي هیواد یو موږ زراعت باید قوي سو موږ باید خپل وړو لرو غنم لرو شمال د افغانستان کندو د افغانستان او کندو ته سوی ده بیرته باید د آمو سیند نه اوبه دې خواته راوګرځول سي هغه موږ برخه اوبه ډېرې دي هلته ځکه که ازبکستان که هلته ریک ورکیږي نو دا مسایل دي چې دلته د موږ اسلامي عمارت دې ته توجه وکړي چې افغانستان جوړ سي د دې دپاره چې دغه بشري مرستې کمې نه شي دغه پروسه اړتیا معلومه ده افغانان اړتیا لري بشري مرستو ته او دغه بشري مرستې د اوکراین د پیښې تر تاثیر لاندې رانه شي ځکه چې هلته هم بشري ناورین دی نو خو بې له شکه بمبارۍ د سیستمونه فلج کیږي خلک دي ډېر نفوس هم لري اوکراین او هلته به د ټولې دنیا پاملرنه وروګرځي دې دپاره چې موږ له یاده ونه وځو کومه ډیپلوماسي په کار ده ولې نه ده په کار دي موږ وزارت بلخصوص وزارت خارجه وزیر صاحب د خارجه باید دلته فعاله اوسیږي بیا سفرونه وکړي نورو هیوادو ته او دا خبره هم وکړم د اوکراین مسله دومره بشري ناورین نه لري اوس دومره ډېر نه لري ځکه چې هلته روسیا کورونه نه بمباردوي ودونه نه بمباردوي لکه چې افغانستان کې امریکا کوي اقتصاد سیستم فلجیږي خو ډېر شیان بې له شکه نه اقتصاد دا نوی موقت دایره راوسته فورا هر څه چالان دي روسیه ورکوي روسیه خو ډېر غني هېواد ده که نه خو ډېر وړکی ده روسیې لپاره دا دی لکه چټکی غوندې ده وړکی شی ده ګاز اوس هم روسیه ورکوي که نه اوکراین ته او بلاخره دغه او انفراستراکچر نه دوی ته دغه تشکیلات فابریکې خو نه ورانګي وته کنه لکه چې موږ فابریکې نه لرو موږ ته چا جوړې نه کړې هغوی ته نه رنګوي خلک کارګر بیرته به خپل کار کوي او هغه سیاسي هغه به له منځه لاړ شي سیاسي قدرت د فاشستانو او د غربیانو کوم شی چې روسیه وایي هغه به له منځه لاړ شي او بلې خوا نه به هغه میدانونه چې وران کړي هغه به بیرته ورته جوړ کړي میرابانی نیازه ایسی تو ستاسو نمانه نکوم تاسو نمانه نکوم سمان تم ماسانم زنگر مرکو کرد میرابانی سید لی تاسو نم دیر زیاده منه نم خوشحالی شدی برای تازه ترین خبرها و برنامه های جدید یوتیوب چینل ما را سابسکرایب کنید